Bismillahirrahmanirrahim. New topic zamung de functional group and types of functional group. Dear important topic de functional group topic is known as the backbone of organic chemistry. څنګه چې د انسان په باډي کې ریړ کې هډي یا بیک بون دی د هغې نه بغیر انسان ودرېدی نه شي همدقسې په ارګینیک کیمسټري کې فنکشنل ګروپ د بیک بون کردار ادا کوي. ډېر سمپل ټاپک دی خو کنسپچوال او لاجیکل ټاپک اینڈ امپورټنٹ ټاپک هم دی. نو لیټ سٹارٹ فرام د ډیفینیشن آف فنکشنل ګروپ. what is functional group? Functional group اگر چې دته هیډینګ گروپ ورکړی دی خو د گروپ نه علاوه په دې کې بانډ او یا اټم چې دی هغه هم کېدی شي. نو ډیفاین کو فنکشنل گروپ. an atom group of atoms are a bond which specify the chemical properties of an organic compound. Now, this indicates which give characteristic properties to an organic compound which specify मुख्तस करना the chemical properties of an organic compound. او یا داسې ولیکئ چې an atom or group of atoms are a bond which give characteristic properties to organic compound. داسې یو atom په organic compound کې داسې یو molecule یا داسې bond چې د هغې د وجې نه د یو organic compound special chemical properties دي او هغه properties په بل organic compound کې نه وي. نو که دا atom دی که دا bond دی که دا group دی this will be called functional group. As the name indicate, functional group means active part of organic compound. Active part of organic compounds. په organic compound کې چې کوم active part دی active means a reactive part. A reactive part of organic compounds چې هغه ریاکشن کې حصہ لي د هغې د وجې نه د کمپاوند ریاکټیویټي یا د فنکشنل کاردار پارټ آف ارګینیک کمپاونډز د ارګینیک کمپاوند ایکټیو پارټ ریاکټیو پارټ یا فنکشنل پارټ ته فنکشنل ګروپ وایي. فنکشنل ګروپ د ارګینیک کمپاوند بنیادي طور دوه پارټس دي. یوه حصه هغه ده چې هغه د کاربن او هایدروجن نه جوړه ده هغې ته هایدرو کاربن پارټ وایي او دویمه حصه هغه فنکشنل ګروپ والا حصه ده. نو زه یو اگزامپل لیکم هغه اگزامپل کې CH3 او OH تاسو ته لیکم یا په ډیټیل لیکم CH3 مطلب کاربن هایدروجن سنگل کوولنٹ بانډز NOH داسې لیکم. دا یو ارګینیک کمپاوند دی په دواړو انداز باندې لیکلی شئ. دې ارګینیک کمپاوند کې دوه پورشنز دي. یو پورشن دا یو دی دا this portion is called a hydrocarbon part HC part. دا د کاربن او هایدروجن نه دا حصه جوړه ده دا نان اکټیو ده نان پولر ده سیګما بانډ دی. نو مطلب دا الکین ته موږ پیراپین هم وایو لیس اکټیو پارټ دی دا. خو this portion is the functional part. دا this is functional group. دا فنکشنل ایکټیو ریاکټیو یا فنکشنل پارټ دی. دې کې چونکې پولریټي ده هایدروجن پارشل پازیټیو دی اکسیجن پارشل نیگیټیو دی ایز ویل ایز اکسیجن کنټین ټو لون پیر اف الکترون د دې پورشن د وجې نه د ارګینیک کمپاوند ریاکټیو دی. نو this functional part this active part of this organic compound is called functional group. دې ته ایکټیو پارټ وایي دا فنکشنل ګروپ دی. نو ټو مین پراپرټیز دي یا ټو مین پارټس د ارګینیک کمپاوند یو فنکشنل ګروپ پارټ او یو
نان فنکشنل ګروپ یا هایدروکاربن. دویم اگزامپل ته ګورئ. دا یو ارګینیک کمپاوند دی، دا یو، او دې سره کلورین کنیکټ دی. د دې هم دوه حصې دي. یوه حصه د دې دا هایدروکاربن پارټ دی. This is the hydrocarbon part and this is the functional part. Chlorine electronegativity greater than as compared to carbon, نو په دې partial negative charge دي. او دې سره یو درې lone pair هم دي. Total 7 electron دي in the last shell. یوې دلته شیر کړی د کاربن سره 3 lone pair پاتې دي. د دې lone pair د دې partial negative charge د وجې نه دا active part دی، دا reactive part دی، دا functional part دی او دا په chemical reaction کې حصہ لري. اوس ډیفینیشن کې موږ وې چې هغه اټم یا ګروپ اف اټم دا اټم دی، دا ګروپ اف اټم دی د کم د وجې نه چې د یو ارګینیک کمپاوند سپیشل کیمیکل پراپرټیز دي. د دې او ایچ د وجې نه چې د دې کمپاوند کم پراپرټیز دي سپیسیفیک هغه په دې کې نشته. د دې چې کم پراپرټیز دي د کلورین د وجې نه هغه په هغې کې نشته. نو دیز پارټس specify the chemical properties of organic compounds. The functional group ډېر امپورټنس دی. یو امپورټنس یې دا دی چې functional group helps in the classification of organic compounds. د دې functional group په بیس باندې more than 10 million organic compounds have been divided into a few homologous series. په کوم organic compound کې چې OH group دی هغه ټول په یو فیملی کې دي، الکوهلز ورته وایي. په کوم ارګینیک کمپاوند کې چې هیلوجن فنکشنل ګروپ دی، کاغه کلورین دی، کاغه برومین دی، کاغه ایوډین دی، کاغه اني ون ادر دی، دا ټول یو ګروپ دی او هغه ته الکایل هیلایډ فیملی وایي. په کوم ارګینیک کمپاوندز کې چې NH2 ګروپ دی، بل اگزامپل لیکم چې تاسو ته کلیر شي. دا NH2 دې سره لون پیر یو پارشل نیگیټیو چارج به همي. This is a hydrocarbon part and this is the functional part, functional group دا حصہ شو. اوس د دې چې کوم ریاکشن دي د NH2 ګروپ د وجې نه هغه په دې کې هم نشته او په دې کې هم نشته. د دې چې کوم ریاکشن دي د OH د وجې نه په دې کې هم نشته او په دې کې هم نشته. نو دا پورشن فزیکل کیمیکل پراپرټي سپیسیفای کوي. هغه ټول ارګینیک کمپاوند کوم کې چې NH2 ګروپ دی، امین ګروپ دی، دا وروسته وایو، نو هغه ټولې په یو فیملی کې ارینج کړي، هغې ته الکایل امینز وایي. نو یو مین فنکشن د فنکشنل ګروپ امپورټنس دا دی چې اٹ هیلپس ان د کلاسیفیکیشن اف ارګینیک کمپاوندز. دویم، اٹ هیلپس ان د نومنکلیچر اف ارګینیک کمپاوند. لکه مطلب زه دې ته نوم ورکوم، د دې به ځان له نومي، د دې د وجې نه، د دې به ځان له نومي، د دې به ځان لي. که زه ورته کامن نیم ولیکم، this is methyl chloride, this is methyl alcohol, this is methyl amine، نومونه بدل شو د دې د وجې نه. یا که فرض که زه دې ته لیکمه، نو دې ته زه کلورومیتین هم ویلی شم، کلورومیتین، او دې ته زه میتانول هم ویلی شم، نوم بدل، او دې ته امینومیتین ویم، نوم بدل. نو د فنکشنل پارټ د وجې نه هغه نیم چینج کیږي. نو اٹ هیلپس ان د کلاسیفیکیشن اف ارګینیک کمپاوند، اٹ هیلپس in the nomenclature of organic compound. Various functional groups طرف ته ځو. This was the basic background for functional group. اوس به تاسو ته کلیر شي چې کم کم functional groups دي، د هغې names څه دي او examples څه دي. Names and examples. First one زه لیکمه name یا class of organic family name. یو نوم لیکم، بیا د هغې جنرل فارموله لیکم، جنرل فارموله، بیا هغې کې کم فنکشنل ګروپ دی، فنکشنل ګروپ، اټم بانډ یا ګروپ اف اټم، او بیا د هغې اگزامپل لیکم، اگزامپل. دا یو ټیبولر فارم کې داسې لیکم تاسو ته، داسې. First one, the start alama, the alkanes na. Alkanes. First one, alkanes. Alkanes have the general formula of carbon-carbon single bond. Those organic compounds, those hydrocarbons, which contain all carbon to carbon single covalent bonds are called alkanes. सिर्फ the methane ना अलावा
الته میتین کې یو کاربن د بل سره سنگل بانډ نشته. په دې کې فنکشنل ګروپ هم دغه سنگل بانډ دی. سنگل بانډ د دې چې څومره کیمیکل ریاکټیویټي ده یا کیمیکل پراپرټي دي سپیسیفیک هغه سنگل بانډ وجې دي. اگزامپل carbon single bond. A carbon can make 4 in total bonds. Salor. Now there will be 3 hydrogens. Or dalti bam 3 hydrogen. This is the example. Can name what likai 2 carbon di eth single bond A in E. Ethane di. Dwem likama alkene. Bala organic family. Alkenes. Generally mung represent ko those hydrocarbons which contain at least 1 carbon to carbon double bond per molecule. More than 1 possibly. Which kam as kam yo double bond di. But dekhe functional group, this is a double bond. Double covalent bond between carbon atom. Dar de aga functional portion de specific character de. Example, carbon to carbon double bond. The carbon 2 bonds there can be 2 hydrogen atoms and there can be also 2 hydrogen atoms. 2 carbon eth double bond E and E. وختي مونږ چې دا په کلاس په نامنکلیچر کې هیلپ ورکوي نوم بدل سره ربر بانډ وجنه کنه E and E لپس اډ بل کما. Third one, alkynes. Alkynes पहचान carbon to carbon triple bond, 1 or more than 1. په دې کې فنکشنل پارت چې دی هغه ټریپل بانډ دی. ټریپل کوویلنٹ بانډ بټوین کاربن ایټمز. ایگزامپل carbon to carbon triple bond. د دې کاربن 3 bonds only 1 hydrogen کې دي دلته. اوس ګورئ نوم څنګه بدلیږي. 2 carbon eth triple bond Y and E. Now it helps in the nomenclature of organic compound. په nomenclature کې help وکړه کنه. اگر bond single دی نو last کې A and E. bond double دی نو E and E. triple دی نو Y and E. نو د فنکشنل ګروپ د وجې نه نومونه چې دي هغه بدلیږي. اوس تاسو دې درې کمپاوند ته وګورئ ورته څه فرق پکې دی. فرق شته یا نشته؟ شته که نشته؟ فرق شته؟ اولنۍ خبره شته که نشته؟ شته. څه فرق دی؟ یو کې سنگل بانډ دی همدغه څیز ته فنکشنل ګروپ وایي. دا تاسو چې له کومې وجې نه دا فرق معلوم کړه که نه نو this functional group distinguish one organic compound from the other. تاسو چې دا فرق محسوس شه د کومې وجې نه چې محسوس کو همدغه څیز پکې فنکشنل ګروپ دی. کلیر. دویم مخکې ځو. څلورم نمبر فنکشنل ګروپ ستاسو د بک سره ریلیټډ الکایل هیلایډز. الکایل هیلایډز جنرال فارمولا RX. په دې کې فنکشنل ایټم X. دی گروپ تا هیلو فنکشنل گروپ وای. هیلو گروپ دی ایٹم دی بلکې هیلو ایٹم هم ویلی شي. اٹ می بی فلورین خو دا ډېر کم په ارګینیک کمپاوند کې کلورین برومین آیوډین. هیلو فنکشنل ایٹم دی دلته کلیر ده. ها د دې ایگزامپل آر تاسو پیژندلې الکایل گروپ. الکین ماینس هایدروجن از ایکول ټو الکایل گروپ. سمپل موست لیکم چې تاسو ته آساني CH3 او د هیلوجن په ځای لیکم کلورین. دې ته میتایل وایي. This is methyl. او د کلورین کمپاوند ته کلوراید وایي. میتایل کلوراید. دا یې نوم شو. کلورومیتین هم نوم دی. بهرحال نیم دومره میټر کوي نه موږ د فنکشنل ګروپ خبره کوو. 5 نمبر الکوهلز. جنرل فارمولا ROH. په دې کې فنکشنل پارت ایکټیو پارت OH دی کوم سره چې لون پیر دی او پارشل نیگیټیو چارج په هم دی with respect to hydrogen. This is a hydroxy یا hydroxyl functional group. دیتا hydroxy یا hydroxyl functional group وایي. Example R simplest alkyl group والی OH دا والی لون پیر هم شته
پارشل نیگیټیو چارج په همي لون پیر کړل دي جوړوي هم کولای شي میثایل ګروپ ته this is methyl او چې کله اټیچ هغه ته الکوهول وایي میثایل الکوهول دا نیم شو نوم بدل شو او ایچ الته کلورین دلته او ایچ نوم بدل شو بل لیکما الکایل امینز سمپل امینز هم لیکل شي الکایل امینز اماینز هم ویل کیږي جنرال فارمولا RNH2 functional portion NH2 lone pair nitrogen سره شته this is called amine functional group amine functional group کله دې سره یو هایدروجن بیا هم امین دی که سره نه بیا هم امین دی بری ځان پوهیږئ چې نایټروجن صرف هم دی R الکایل ګروپ نو CH3 او NH2 میثایل امین نوم بدل شو میثایل امین امین او میثین متویل شي کلیر ده لږ ځان پوهیږئ ځان پوهیږئ دې ځای کې تاسو فرق واضح کړو چې سنگل ډبل ټریپل بانډ هم دقه فنکشنل ګروپ وو دې کمپاوند کې لږ فرق واضح کړئ لون پیر نه علاوه فرق واضح کړئ چې 1 2 3 دغه په خپل ځای د ریاکټیویټي لپاره ما ولیکل په دې درې وانو کمپاوند کې فرق شته اولنی پورشن ته وګورئ میثایل فرق نشته دویم پورشن ته وګورئ شته څه فرق دی اولنی کې څه چل دی چې په نورو کې نشته اولنی کې سره کلورین په نورو کې نشته په دویم کې OH فرست او 3 کې نشته په دې کې NH2 1 او 2 کې نشته this thing is called functional group دغه ته فنکشنل ګروپ وایي فنکشنل ګروپ څو قسمه شو وګورئ دې ځای کې څه شی دی بانډ دا څه شی دی اټم او دا ګروپ اف اټم ډیفینیشن موږ نشي کړو کنه چې an atom group of atom are bond which give characteristic properties to organic compound through which we can distinguish one organic compound from the other this is known as functional group ډیر شی اغستی شي ډیر شی ایتایل پروپایل بیوټایل الکایل چې کوم اغستی شي په هیلوجن کې برومین ماته ته لیکلي دا فلورین کلورین برومین آیوډین په دې کې چینج کولی شي دا NH والا دا لون پیر به سره نایټروجن چې کم ځای کې دی نایټروجن چې په کم ځای کې دی د درې باند جوړي لون پیر وسره یو هایدروجن می وسه واغس یو میتیل لري کو دام تیل لري کا بیام امین دی ضروری خو نه ده لکه اصل کې دا سوکو امونیا و امونیا دا بیسیکلی امونیا ده دا د امونیا نه یو هایدروجن لري شوی او میثایل ورته اټیچ شوی دی هغې نه جوړ دی دا بل ته لرې کا بل آر ګروپ بل میثایل اټیچ کا دا ته لرې کا یو دریم ورته اټیچ کا بیا هم امین دی نو مطلب دا ډیرایویټیوز کې راځي خو ستاسو چونکې د میټرک کورس لږ شارټ کټ دی نو دې وجې نه ډېر ډیټیل ته نه ځو چې صرف وپېژنئ تاسو نیکسټ بیا 7 نمبر کیټونز جنرال فارمولا RCOR په دې به ځان ښه پوهه کوئ جنرال فارمولا RCOR دا به داسې هم لیکي ښه RC ډبل بانډ O او R دواړه اندازه دي که په دې انداز کې لیکلی دی نو functional group ستا سره دی CO this is called keto functional group keto که په دې انداز دی نو بیا دا دی مطلب زما دا دی چې both are the same thing داسې نه چې تاسو CO یاد کړئ چې دا کیټون ګروپ دی او دې ته بیا کیټون نه وایي یو شی دی ډیش مطلب دا چې دا به لیفټ او رائټ چاته کاربن ته کنیکټ وي فنکشنل ګروپ په پری سټیټ کې نه فنکشنل ګروپ دی مالیکول نه دی دا یو مالیکول حصہ ده په کنیکټډ فارم کې وایي په بانډډ فارم کې وایي اگزامپل R دا پوره نه دي 1 2 3 4 دا پوره دي لکه ما خو دې لپاره ولیکل چې تاسو سلور باند کلیر شي د کاربن سلور باند د اکسیجن 2 باند که داسې ولیکم بیا راته کلیر کېږي نه هغه بانډس نو دې کې پوره دي دا به پوره کوي ماته په دې کې برته رسي پته لګي چې دا به داسي اکسیجن 2 باند جوړوي
کاربن څلور بانډ جوړوي. نو په دې کې خو څه ډایرکټ پته نه لګي نه، خو په دې کې بیا داسې وي چې یو بانډ دا یو دا دوه او دوی د کاربن سره دي څلور او د اکسیجن سوري دوی د اکسیجن سره دي اکسیجن سره. نو دغسې بیا اندازه لګي. ها آر CH3 بیا CO C ډبل بانډ O او بیا رائټ ته هم آر دی نو CH3 ولیکه. دا اگزامپل شو د کیټون. ډای میتایل دا میتایل دا میتایل ډای میتایل کیټون ډای میتایل او کیټون. It is also called acetone. acetone هم وته یې که فرض کې لیکلی acetone بیا هم ټیک ده. دې ته پروپینون هم وایي ایپیک نیم پروپینون. بهرحال یو نوم پوره دی. بل اگزامپل ته ګورئ 8 نمبر ته لاړ شي. الډیهایډز آر CHO دا جنرال فارمولا. که په دې انداز لیکلی شوی دی نو فنکشنل ګروپ څوک دی؟ CHO. آر خو هغه هایدروکاربني سره دا CHO. This is called aldehyde functional group or parmyl. دې ته پارمایل هم وایي الډیهایډ فنکشنل ګروپ هم ورته وایي چې کوم نه د اساني. خو تاسو به داسې یادوئ آر CHO نو ګوره CH او O داسې به لیکئ چې په دې انداز ولیکلی شو نو په دې کې فنکشنل ګروپ دا یو دی داسې. اوس د آر په ځای باندې تاسو CH3 ولیکئ CH3 بیا C ډبل بانډ O په خپل ځای او رائټ ته هایدروجن دی. دا زموږ سره الډیهایډ شو. یو سره بل لیکو چې هغه تاسو ته کلیر شي. لاست ون کاربوکسیلیک اسید. کاربوکسیلیک اسید دا لږ چک ښکاري که نه ده RCOOH زه لیکم RCO2H R ښکاري صحیح ده. په درې انداز باندې دا ما ولیکو. سو کاربوکسیلیک اسید یا به داسې لیکئ که داسې لیکلی نو فنکشنل ګروپ از COOH. که داسې وګورئ دوه اکسیجن CO2 نو بیا فنکشنل ګروپ CO2 دی H. او که داسې دی نو بیا خو سمپل دا نورو په شان دی C ډبل بانډ O او OH. مطلب دا دی چې تاسو له پیپر کې راشي چې which one of the following is carboxyl functional group او تاسو په دې پوهیږئ او هغوی داسې لیکلی بیا وایي چې دا پکې نه و یا په دې پوهیږئ او په دې نه پوهیږئ. درې واڼه یاد کړئ درې واڼه کلیر ده. اگزامپل طرف ته لاړ شئ. ها this is called carboxyl functional group. هر یو چې دی carboxyl functional group دا یو یا دا یو څه دی carboxyl functional group دی. اگزامپل ته ګورئ. اگزامپل د دې اخرني نه والی RCH3 C ډبل بانډ O OH. اوس امپورټنټ خبره دلته راځي ځان پوهوئ. دا درې اخرني اگزامپل ما ولیکل. یو دی الډیهایډ یو دی کیټون یو الډیهایډ یو کاربوکسیلیک اسید. نیم که دې ته لیکئ نو دې ته ایسیټلډیهایډ وایي ایسیټلډیهایډ. ایتانل ورته هم وایي. بهرحال دا کامن نیم ټیک دی. دې ته وایي ایسیټیک اسید ایسیټیک اسید. ایتانویک اسید ورته هم وایي. سمپل خبره کوو ایسیټیک اسید کامن نیم. دې درې واړو کمپاوند ته وګورئ ښه ورته وګورئ. په دې کې CO ګروپ شته په دې کې CO ګروپ شته په دې کې CO ګروپ شته. compounds containing CO group are called carbonyl compounds. په دې ځان پوهیږئ. کم compounds کې چې CO ګروپي C double bond O such compounds are called carbonyl compounds. هغه compounds چې په هغې کې this group is called carbonyl group. کم compound کې چې carbonyl group هغې ته به carbonyl compounds وایي. مطلب زما دا دی چې کیټون الډیهایډ کاربوکسیلیک اسید دا کاربونایل کمپاونډز دي.
اوس پر درې وانو کې لیک کمبینیشن ته وګورئ فرق څه دی. دلته بیا دوباره دام کاربونایل او دا بل هم کاربونایل دی. په درې وانو کې کاربونایل ګروپ شته. بنیادي فرق پکې څه دی؟ ها یو کې څه دی؟ وای راته کیټون کې څه چل دی؟ CH3 دی. نو CH3 خو به دې کې هم دی. لیفټ رائټ کمبینیشن وګورئ. لیفټ رائټ کمبینیشن ته څه وایم؟ په کیټون کې کیټون نه سټارټ والی. په کیټون کې دا بره یو چې دی دواړه سایډ ته الکایل ګروپس دی. دا دواړه سایډ ته الکایل دی. آسان فرق. دواړه سایډ ته چې الکایل ګروپس وو this will be ketone. که هغه میتایل دی که ایتایل دی که پروپایل دی. کلیر ده؟ ها که پرس کا یو سایډ ته الکایل ګروپ دی او بل سایډ ته ورسره OH راغی this will be carboxylic acid. او ضروري نه ده چې OH به رایټ ته راځي. لیفټ ته ولیکئ R دی خوا ولیکئ. که پرس کا یو سایډ ته R ګروپ دی بل سایډ ته هایډروجن راغی this will be aldehyde. پوه شوئ؟ د کاربونایل ګروپ نه دواړه سایډ ته R ګروپ الکایل ګروپ کیټون. یو سایډ ته R یو سایډ ته H aldehyde. یو سایډ ته R یو سایډ ته OH carboxylic acid. This is the basic difference. نور بنیادی طور دا درې وانه کاربونایل کمپاونډز دي. کلیر ده؟ یو ګروپ دی کې بل پاتې کیږي او هغه ګروپ ایتر فنکشنل ګروپ. ستاسو له بوک سره ریلیټډ خبره کوم. نور ډیر دي. د دې کاربوکسیلیک ایسډ ډیرایویټیوز دي، نایټرایلز دي، دین علاوه ایسیټیک انهایډرایډ دي، ایسایل هیلایډ دي، ایسیډیمایډز دي، نور هم ډیر شي دي. خو ستاسو د بوک سره د میټرک د کورس سره ریلیټډ یو فنکشنل ګروپ بل پاتې کیږي او هغه لیکو چې هغه څوک دی. هغې طرف ته ځو. هغې ته ایتر فنکشنل ګروپ وایي. ایتر جنرال فارمولا ROR. فنکشنل ایټم دی دا ښه ګروپ نه دی. ما تاسو چې میجارټي په دې کې ګروپونه دي ځکه ورته نوم فنکشنل ګروپ وایي. نور پکې هیلوجن کې ګوره ایټمز هم رال بانډ هم پکې دی. دا یو R په ځای باندې ولیکئ. په دې کې فنکشنل ګروپ دا شو. R په ځای ولیکئ CH3 بیا O بیا CH3. داسې ولیکئ چې تاسو ته بیا ایکسپلینیشن آسان وي. چې کله په ارګینیک کمپاوند کې اکسیجن ایټم د دوو کاربن په منځ کې کنیکټ و نو دغه ارګینیک کمپاوند ته به ایترز وایي. ایترز آر the class of organic compound in which oxygen atom is connected by single bond to both sides of carbon, on both sides of the carbon. Carbon to connect left or right ta the functional atom to ether functional atom way. These were all about the functional group, name of organic family, general formula, functional group the name or examples. دیته وایي ډای میتایل. یو میتایل داره یو داره ډای میتایل او ایتر. نوم به شي ډای میتایل ایتر. ډای میتایل اینڈ ایتر. دا this was all about the functional group. او تاسو وګورئ یو څو فیملی موږ ولیکلي نور شته. ستاسو بوک کې نشته نور شته. ایډوانس کلاسز کې بیا شته. 10 million organic compound دي خو they are arranged in a few homologous series due to similar functional group. Functional group same دی نو same group کې arrange کړي دي نو د دې وجې نه موږ organic compound systematic study کولی شو. هغه ټول organic compound چې OH group پکې لري به ټول الکوهول دي. reactivity به same وي. نو مطلب دا د هغې facilitation دپاره. last one راځو د دې لږ شان ډیټیل طرف ته. اخیره کې ستاسو په دې بوک کې ریویژن دی. ریویژن مطلب څه؟ مختلف فنکشنل گروپ سے د دې ټیبل نه هټ کر ایکسپلین کړي دي چې تاسو دوباره به ریکال کوئ. مطلب دا ټاپک موږ ووې چې آیا ستاسو مایند کې شته که نشته. څه کنسپټ هم ګین که ګین نه کوم نو هغه کنسپټ څه شی دی؟ فسټ ون یې ورکړی دی وایي فنکشنل گروپ کنټیننګ کاربن هایډروجن اینڈ اکسیجن. اولنې functional groups containing
carbon, hydrogen and oxygen. ټول به ولیکو خیر دی. د ټیبل کې چونکې موږ صفا کبورډ د ټیبل کې داسې فنکشنل ګروپ سو چې هغه فنکشنل ګروپ د کم ایلیمنټس نه جوړو؟ کاربن، هایدروجن، اکسیجن نه. هغه فنکشنل ګروپ زموږ سره سو کو. فرست ون ایتر دا کمبینیشن دی اکسیجن دواړه سایډ ته کاربن ته کنیکټ او دې سره بیا هایدروجنز. خبره کو په دې باندې هغه فنکشنل ګروپ زموږ سره کاربونایل کمپاونډز یا کاربونایل فنکشنل ګروپ هغه کې کیټونز بیا کمبینیشن ته ګورئ. This is carbonyl compound. This is carbonyl group. Carbonyl group. Compounds containing this group are called carbonyl compounds. उस लेफ्ट राइट कम्बिनेशन का परस का दलती अल्काइल ग्रुप दे Any1 और दलती अल्काइल ग्रुप दे कीटोन. दा बलक दासी खैर ज़रूरी कम का परस का दलती अल्काइल ग्रुप दे और यो तरफ ता हाइड्रोजन दे एल्डिहाइड का यो अल्काइल ग्रुप दे और बल साइड ता OH ग्रुप दे बिया कार्बोक्सिलिक एसिड दा और बल कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड पदी के टोल राल ईथर्स अल्कोहल पातिश अल्कोहल्स कार्बोक्सिलिक एसिड मुशु अल्कोहल्स अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड चे OH ग्रुप की او الکایل ګروپ خو خامخا هغه ته به کنیکټ کیږي ځکه چې موږ چې فنکشنل ګروپ دی مالیکول نه دی پری نه ایگزیست کیږي. کلیر هیډینګ ته وګورئ. فنکشنل ګروپ کنټینینګ کاربن هایدروجن ان اکسیجن. اول نه ایتر فنکشنل ګروپ کاربن پکې دی هایدروجنز پکې دي اکسیجن پکې دی. دا مطلب دی فنکشنل ګروپ کنټینینګ کاربن هایدروجن اکسیجن کاربونایل کمپاوند ته وګورئ. کاربن हाइड्रोजन ऑक्सीजन कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन दाम कार्बन हाइड्रोजन अगस्ते कार्बन हाइड्रोजन